جی وای سربراه مولانا فضل الرحمن انکشاف کړی دی چې د آئینی ترمیم لپاره حکومت یولس ووټونه اخیستلي ول. وایي چې زمونږ اته ووټونه وو، که ووټونه مو نه ورکړی نو ډېر ګنده ډراف په مخې ته راغلی. جی خان کې د میډیا سره خبرو اترو په وخت مولانا فضل الرحمن ویل چې اپوزیشن کې پاتې کېدو باوجود هم مونږ ترمیم منظور کړی دی. د ملک نظریاتي مسله ده، په ملک کې د آئین حکمرانی یقیني کول ول. د ملک نه به په کال 2028 پورې د سودي نظام مکمل خاتم وشي. مولانا فضل الرحمن ویل چې د بانی پی ټی آی بشمول د ټولو سیاستدانانو د قید خلاف یما. پی ټی آی د خپلو حالاتو له وجې نه آئینی ترمیم لپاره ووټ نه دی ورکړی. د جی وای سربراه مولانا فضل الرحمن تور پورې کړی دی چې د حکومت د شپږویشتم آئینی ترمیم لپاره د پارلیمنټ اته ممبرانو ته پیسې ورکړې وې او دغه اته ممبران یې په پیسو باندې اخیستلي ول. زیات یې کړه که جی وای اته ممبرانو د دې آئین په حق کې ووټ نه ورکوئ نو د ترمیم ډېر ګنده ډرافټ په مخې ته د راتلو امکان وو.